په کابل کې احتجاج کوونکو ښځو د تعلیم وزارت ته له نږدې ځای څخه تر دفاع وزارت پورې لاریون وکړ. دوی په لاسونو کې شعارپاڼې راخیستې وې او په لوړ اواز یې هم داسې نارې وهلې. بیکاري د فقر او لوږې برابره ده، تعلیم مه سیاسي کوئ او موږ د تعلیم او کار حق نه لرو. فرانس پرس خبری ایجنسی وایي امنیت ساتونکو طالبانو دغه ښځې شاوخوا یوه نیمه ګنټه احتجاج ته پرېښولې، خو وایي خبریالان یې د دوی له کوریج یا پوښښ څخه راګرځولې او ځینې یې وهلې ټکولې هم دي. یوه احتجاج کوونکې زهره محمدي وایي طالبان هیڅ شي ته نه کورنیو او بهرنیو خبریالانو او نه ښځو ته درناوی لري. زهره وایي د نجونو سکولونه ضرور باید پرانستل سي، خو وایي طالبانو له دوی دا حق اخیستی دی. مونږ د تل پسې راغونډې شوي یو چې د خپل مظلوم ملت دپاره غږ اوچت کړو. ټولو نجونو او ښځو ته مې پیغام دا دی چې د طالبانو مه یریږئ، حتی که کورنۍ مو د کوره بهر نه پرېږدي هم مه یریږئ، بهر راوځئ، د خپل حق دپاره قرباني ورکړئ. له تېرې شاوخوا یوې میاشتې راهیسې چې په افغانستان کې د هلکانو سکولونه پرانستل سوي، د های او میډل سکولونو نجونې لا هم نسي کولای چې خپل تعلیم ته دوام ورکړي، او ډېرې ښځې لا هم خپلو کارونو ته د تلو اجازه نه لري. موږ نه یوازې د ښځو لپاره بلکې د نارینو لپاره هم غږ پورته کوو. زموږ په ورونو هم بندیزونه دي، دوی هم غریبان او بیروزګاره دي. شکر موږ تر اوسه خپل غږ وچتولی شو، خو زموږ ورونه او خاوندان یې نشي اوچتولی. دوی له ډار او ترهې خپلو کارونو ته نشي تللی. فرانس پرس خبری ایجنسی وایي په کابل ښار کې له ښځو احتجاج کوونکو سره ماشومانو هم ګډ لاریون کاوه، خو وایي دا نه ده څرګنده چې دوی هم د دغو احتجاج کوونکو برخه وو که نه. طالبان وایي ښځو ته د کار کولو حق ورکوي او د نجونو د تعلیم لپاره پر یو پلان کار کوي او ژر به د هغوی سکولونه بیرته پرانستل سي. پرون په ماسکو کې د طالبانو د نگران وزیر اعظم دویم مرستیال مولوی عبدالسلام حنفی رسنیو ته دا ونه ویل چې ښځو ته به په خپل حکومت کې برخه ورکړي. افغان ښځې اوس له لوړو حقونو برخمنې دي، په روغتونونو کې، په پولیسو کې، د پاسپورټ په دفتر کې، په تعلیمي ادارو او پوهنتون کې ښځې خپل کارونه کوي. البته په کابینه کې چې ښځې نشته، دا راته ووایي د څومره هیوادونو ښځې ولسمشرانې، وزیر اعظمې یا دفاع او خارجه وزیرانې ښځې دي. د یادونې وړ ده چې په ماسکو کې د افغانستان په اړه د غونډې ګډونوالو له طالبانو غوښتي رښتینی ټول شمول حکومت دې جوړ کړي چې پکې د ښځو په ګډون د دې هیواد ټول اړخونه برخه ولري. تېره اونۍ د بخښنې نړیوال سازمان یا امنیسټي انټرنیشنل هم له طالبانو په کلکه غوښتي وو د نجونو سکولونه دي ژر تر ژره بیرته پرانیزدي او هغوی ته دي د تعلیم اجازه ورکړي. بارکوال میخیل، وی او ای، ډیوا، واشنگټن.